وبرکاته. نن راځو انشاءالله د ورډ پروګرام مایکروسافټ ورډ څلورم لیکچر ته. پرون مو دریم لیکچر ویلی، نن به راځو څلورم لیکچر ته به ورراسو. دا به ووایو نو دا پروګرام شروع شو. پرون موږ فایند، ریپلیس او سلیکټ دا مو وویلې، او دا هیډن 1 هیډن 2 سټایل دا مو وویلې. نو نن راځو کاپي کټ پیسټ دې ته راځو. دا په اول سر کښې موږ شروع کړو، پاتې شو، خو اوس به موږ شروع کړو. دا به ووایو او دا مهم هم دي. نو زه دا یو پاراګراف جوړ کړم، بیا به یې وکاروم. دا جمله ده، دا به زه اوس کاپي او پیسټ کې وکاروم. راځو موږ اول دا زه کاپي کړمه. چې کله مې کاپي کړله نو بیا زما کاپي کوم، دا به زه کاپي کړم. اوس دا اول دا نه ښکاري چې کله کاپي کړي. نو کاپي دې نه اوس دا زه کاپي پیسټ کوم، په بل ځای کې راخیستی، دوه دانې ته جوړوم. دا پیسټ مې ووایو، یو به بل سي، بیا یې ووایه بل به راسي، بیا یې ووایه څومره چې ته ووایې همغومره به درته راوړي په پیسټ باندې. او که چېرته موږ دا یو دانه راواخلو، کټ ووایو، کټ که ووایو کټ یې کړو. دا یوه جمله زه کاپي کړم، پیسټ نو سلیکټ کړم، بیا به کټ ووایو. کټ مطلب له دې ځای نه راخلي کته، اوس دې ځای کې انتخابوي، دې ځای کې دلته یې ووایه، هغه ځای نه به ختمه سي او دلته به راسي. کټ دا معنی چې له یو ځای نه یې وړي بل ځای ته، هغه ځای نه یې ختموي. چې کوم ځای کې ول هغه ځای نه چې د کاپي سلیکټ کړه نو بل ځای ته یې وړي کټ کوي. که پیسټ دا معنی، کټ دا معنی، او کاپي له یو ځای نه نورې ته څومره چې څوک کاپي کوي هماغه یې درته راړوي. او دویم راځو دلته نورې، بیا په دې ځای کې نور اپشنونه دي رقم. نو اول زه دې ته یو فارمیټ ورکوم. فارمیټ سور رنګ ورکوم، لږې سایز غټوم او بولډ کوم یې. دلته دا لومړی همدا خو یې پیسټ کوي، هماغسې ساده سره رقم ته چې ده دا یې درته بل ځای کې راولي، څومره چې ته پیسټ کوې دا یې همدې په ډول درته راولي. کوم څه رقم چې دا ده فارمیټ یې، کوم فارمیټ دې ورکړی وي، سایز دې ورکړی وي، دا هم همدغه درته راولي. او دا یې بیا درته راولي، دا یې هم ساده راولي، پیسټ کوي درته خو خالي ساده یي. چې کوم ډیزاین یې پکې ورکړی هغه یې پکې نه دي ورکړي، دا یې هم همداسې دې اوس کار ونه کړو. خو دا یې پروګریس فارمیټینګ ایم د بولډ فارمیټ یې ختموي، رنګ یې ختموي، خو سایز یې چې کوم بولډ یې ورکړی هغه یې پاتې کوي. او صرف آن د ټیکس کیپ آن د ټیکس دا یې یوازې خط درته راولي، ساده په ساده ټیکس چې کوم دې ورکړی هماغه درته راولي، فارمیټ یې نه راولي کوم چې ورته ورکړی دی. بیا دا اپشنونه دلته دې ځایونه کې شته. اوس زه یو ځل دا سلیکټ کړم، دا یو دانه ده، مطلب دا مې کاپي کړه. راځم پیسټ سپیسیکل مایکروسافټ ورډ ډاکومنټ آبجیکټ، که دا بیا په آبجیکټ کې درته راولي، په مضمون کې لکه یو آبجیکټ سایز غوندې درته پیسټ کوي. دلته سم کار نه کوي بیخي، یو ځل نه پیسټ کېږي. دا همدغه یو ده، داسې درته په سبجیکټ کې راولي. بیا ته دلته غټولی شي او نور یې پکې راوستلی شي، څومره چې ته لیکې دې ته وایي آبجیکټ. آبجیکټ په سیسټم کې راوستلی، دا دواړه موږ آبجیکټ کړل، نو دا یې دا رقم ته بیا دلته کوچنی وړه کولی شي، څومره چې ته غواړې په آبجیکټ کې درته راولي. او دویم دا پیسټ فارمیټینګ ټیکسټ، چې کوم فارمیټینګ دې ورته ورکړی د کوم رنګ دې ورته ورکړی هماغه رقم ته درته راولي. دویم یې درته راوړي چې رقم چې د هغلته ورکړی وي هماغه رقم ته یعنې واټ دا یې بیا درته راولي. او که چېرته ان فارمیټینګ ټیکس وایي، ان فارمیټینګ ټیکس ساده یې درته راولي، کوم څه رقم چې دې کاپي کړی، لکه اوس ما دلته دا یو رقم ته کړی
چېرته اوس دا مطلب دې جملې دا کاپي کړم، دا جمله به کاپي کړم، دا اوس دلته پیسټ کړئ. ان فارمیټینګ بغیر له فارمیټینګ. فارمیټینګ معنا ټیکسټ دې ورکړی، رنګ دې ورکړی ده، کوم رنګ چې دې ورکړی ده بغیر د فارمیټینګ نه یې درته راولي. فارمیټینګ معنا رنګ دې ورکړی، سایز دې ورکړی، مګر ټول درته ختموي نه یې راولي. او بل دا پکچر د عکس په بڼه درته راولي. هغه کوم چې موږ ټاکلی هغه اوس راغی، مخکې نه و کار یې نه کوو. د عکس په رقم ته دا اوس ګوره د عکس په ډول شو، دلته ټول فارمیټینګ د عکس سره کوم ډیزاین ورته بدلی د عکس په بڼه درته راولي. بیا که چېرته دا داسې غټی کوچني کوې نو ختم هغه رقم ورسره ځي. اوس ګوره زه دلته څومره چې کوم نو ختم غټېږي. دا د عکس په بڼه درته راولي، څه رقم چې ته کاپي ورته ورکړې دا یې د عکس په بڼه شو. او بل دا پیسټ، دا دواړه هم بیا همدغسې ساده یې درته راولي چې کوم رقم ته غواړې بغیر فارمیټینګ نه. دا رقم دغه دې لپاره دي. دلته دا بېرته سم کړم، دا خو مو ویلي وو چې کوم ځای کې دا به بېرته ختم کړو. بل پاتې شو فارمیټینګ پینټر. دا فارمیټ اول به دا هم ختم کړو. دا به دې نه فارمیټینګ سیسټم اوس که چېرته موږ دې ځای کې دا انتخاب کړو نو فارمیټینګ سیسټم وایي بیا راځو دې ته، دې بروش به پرې راسي. دا بروش دا انتخاب کړه چې کوم فارمیټ دې ته ورکړی ده، رنګ دې ته ورکړی، سایز دې ته ورکړی ده، نو دا به په دې کې هم راسي. هر څنګه چې غواړي په یو ځای کې تا یو ډیزاین جوړ کړی دی، هر څه غواړي. او که چېرته ته اوس راځې هغې ته هم دا رقم ته سایز یې بدلوي، رنګ یې هم داسې بدلوي، نو وخت دې نیسي. نو هغې نه چې څنګه چې فارمیټینګ پینټر ووایي نو کوم ډیزاین چې په دې کې کړی ډایرکټ په دې کې هم جوړولی شي سمدستي. بس په یو کلیک سره دا هم انتخاب کړه، هغه هم انتخاب دی په دې لپاره دی. نو دا شو دې لپاره. نو بل راځو ورې دا پراګراف چې ده چې لږ یو ځل کاپي کړم، لږ یې غټ کړم. او بل د دې شارټکټونه درته وښیم، د پیسټ او کاپي. دا زه کاپي کړم. شارټکټونه کټ شارټکټ چې ده د کټ شارټکټ کنټرول ایکس یې ووایې نو دا یې کټ کوي، کاپي کوي خو کټ ده. او د کاپي کنټرول سی چې ووایې کاپي کوي. او بېرته چې بیا پیسټ کوي نو کنټرول وي به ووایې، کنټرول وي بېرته درته راولي. کنټرول وي په لنډ څومره چې ووایې مثال مخکې ما هلته په هغه کړو کاپي سلیکټ کې، اوس دا په کنټرول وي باندې بېرته راوستلی شو څومره چې ته غواړې. نو اوس راځو پرنټر ته، فایل ته به لاړ شو. نو پرنټر درسونه مو دا چې کوم درسونه نیو فایل دی انفارمیشن باره کې دا به ووایو. نیو خو ووایي چې کوم نوی پیج را خلاصوي، انفارمیشن د معلومات دي نور. او سیو چې کوم سیو کوي یو پاراګراف یو څه دې ولیکل نو دا بیا سیو کوي، په دې کې به سیو کوي. که چېرته سیو از بیا د یو ډاکومنټ کې دې کار کړی بېرته راشي هغې کې کار وکړي نو بیا بېرته سیو کوي، په بېرته یو نمبر یې نو بیا به سیو از وایي. او اوپن کله چې ورته راشي کوم فایلونه تاسو جوړ کړي دي ثبت کړي دي بېرته یې په دې نه سیو کولی شي راخیستلی شي. او بل راځو پرنټر ته، پرنټ ته. پرنټ اوس دغه یو پیج موږ لرو، دا به موږ پاکې کاپي کوو. نو اوس زه یو څو دانې پیجونه نور راخلم، یو څو نور نیو جوړ کړم. اوس خالي موږ نو څو شول 8 دانې شول. په دې کې هم زه یو څو دانې واچوم، دې ته به رنګ ورکړم لږ یې غټ ښکاره شي، سایز به یې هم لږ. نو اوس راځم فایل ته او پرنټ ته. پرنټ دا خو پېژنې چې کله یو پرنټ کوي ورسره وصل بیا به پرنټ دا پرنټر د چې کله کلیک کوي پرنټ کوي نو باید په دې باندې وایي، په دې باندې درته پرنټ کېږي. او په دې باندې کوپیس څومره چې غواړې ته راواخلې، څو دانې غواړې څو دانې پیسټ کوې، د دې یو نه چې ته څومره کاپي راوړې څومره پرنټر کوې، یو پیج نه غواړې 3 پیجونه غواړې 10 دانې غواړې څومره چې ته غواړې دلته انتخابولی شي راخیستلی شي. او په دې ځای کې ته پرنټر انتخابوي، کوم یو چې تاسو وصل کړي دي، کوم یو در سره ده، یعنې کوم یو دې انسټال کړی دی ورسره وصل یې تیار
هغې نه به بیا دا ووایې دلته بیا ورسره ثبت کوې بیا به یې ورسره وایې بیا به کله یو پرنټر دې ورسره وصل کړی پرنټ کوې نو دلته بیا تیار انتخابوې هر څومره چې تاسو انسټال کړي جوړوئ په دې کې بیا انتخاب ورته کوې او پرنټ آل پرنټ غواړي چې دا پیج څومره دا جوړ کړي لکه اوس 10 دانې راخیستې په یو وارې پرنټ ووایې نو ټول به په یو دم باندې یو وارې به یو ټول انتخاب کړي یو دانې ټول راړی درته نو پرنټ کوي او پرنټ سلیکشن اوس مطلب دلته یو مشکل را پیدا سو هغې لپاره مې بنده کړی و ویډیو بېرته رالمه نو بل کوم ځای درس موږ وایو سلیکشن فایل سلیکشن باندې سلیکشن مو انتخاب کړی سلیکشن معنا چې کوم ځای ته سلیکټ کړی کوم ځای دې انتخاب کړی نو بیا پرنټر ته راسه همغه یې درته راخلي نو پرنټ سلیکشن ګوره موږ اوس ته انتخاب کړی ده یوازې چې کوم ځای دې انتخاب کړی همغه دې درته سلیکټ کوي او پرنټ کسټم پیج داسې په کوم پیج کې تا اوس مطلب بیرته به راسو دې ته دلته اوس کرسر دې چېرته ایښی په دې پیج کې موږ کرسر ایښی ده تا سره 10 پیجونه دي په هر یو کې دې کرسر ایښی ده همغه ځای کې همغه یوازې همغه ځای ته پرنټ کوي نور ځایونه نه پرنټ کوي نو کرنټ پیج دغه یوازې دا درته انتخابوي چې کوم ځای دې کارول سوی ده کوم ځای دې کار کړی ده کوم ځای کې کرسر دې کېښودل سوی ده په همغه ځای کې درته راښلي او کسټم پرنټ نو دلته ورته لیکلی شي څومره کوم پیج نه کوم ځای نه شروع غواړي لکه کوم ځای نه انتخابوي زه مطلب دلته لیکم 1 نه تر 5 پورې د 1 نه موږ سره 10 پیجونه د 1 نه شروع تر 5 پورې ډاټ سی وایي په منځ کې ډاټ راوړي 5 نه تر 1 نه تر 5 پورې نور نه درته چاپ کوي او که چېرته دلته قامه ورکړي او قامه ورکړي بیا 5 نو بیا به یو سي ډایرکټ به 5 ته وخېږي او بیا ډاټ ورکړي بیا وویل 10 نو بیا به نه یو نه قامه لاړ به سي 5 به ده 5 به سي بیا 5 نه به یو شروع سي تر 6 8 نه تر 10 پورې به یې درته پرنټ کړي دا یې دلته تیار انتخاب کړي دا یې دې لپاره پرنټ نو بل راځو پرنټ ساید دی کې دا پاتې شو او دا ډاکومنټ انفارمیشن دا به بیا وروسته په بل ځای کې راځي هغه در کې به بیا ووایي او اونلی پرنټ اود پیج دا څه معنی کوم ځای کې چې تاک پیجونه یعنی تاک راخلي 1 3 5 دا تاک پیجونه درته راخلي یو تاک یو نه شروع کېږي بیا درېیم بیا پنځم تاک درته راخلي او اونلی پرنټ A1 پیج داسې کوم جفت پیجونه بیا جفت نه شروع کوي یو مطلب 2 4 داسې دا هغه وخت کې پکار دي چې کوم وخت کې ته اوس د شا او مخ دواړه خوا یې پرنټ راوباسي مخ خوا یې پرنټ راوباسي شا یې دوه نو بیا هغه وخت کې دا کېږي 110 OD پیج او بل دا پرنټ ون ساید او دا بیا په هغه وخت کې استعمالېږي کوم ځای کې پرنټ ون کله چې کوم پرنټر داسې پرنټونه دي په یو باندې پیج ور په یو وار باندې دواړو خواوې درته راباسي په یو دانه پاڼه جوړه شوه دواړو خواوې باندې راباسي او نیم پرنټرونه دي یوازې هغه نه لري یو وارې به یو بیا به بلې خوا نو هغې لپاره دا استعمال کېږي دلته او که کوم پرنټر دواړه خواوې لري مثال هره خوا درته یو پاڼه کې دواړه درته جوړولی شي نو بیا پرنټ ون ساید بل ساید دا بیا استعمال دې نه بیا کارولی شي دا یې کولی شي کولیکټډ څه کار کوي کولیکټ هغه وخت کار کوي مثال اوس تا دلته 10 دانې انتخاب کړي دي 10 صفحې دي 10 پرنټر غواړي 10 پیرې غواړي یا 15 پیرې مطلب 10 پیرې دا یو پرنټر پاڼه 10 پیرې غواړي او دلته کولیکټډ کله چې دا کولیکټ وایي نو دا به له یو نه شروع شي تر 10 پورې چې کله تر 10 پورې شي بیا به راسي له یو نه به شروع کړي بیا به یې شروع کړي بیا به 15 پیرې همدغسې راځي درته پرنټ کوي به او که چېرته uncollected وای uncollected معنا یو نه به څنګه دا یو دانه به یو سب پیج به دی ور 15 پیج ته پرنټ کوي بیا په دویم ته هغه به 15 پیج پرنټ کوي بیا به یو ته بیا دوه دریم ته بیا هغه 15 پیج کوي بیا به بیرته راځي دا دې لپاره کارول کېږي او بل دا دې ته براسو دا اورینټیشن څه کار کوي په یو طرف باندې کله چې دا اوس پیج انتخاب کړی دا په یو سیټ باندې واړی که په بل سیټ لکه په دې باندې په یو طرف په دې طرف باندې پرنټ شي او که په اوږدوالي باندې په کوم طرف باندې چې ته غواړې د دې لپاره او لیټر پیج لیاوټ یې ورته انتخاب کوي هر وخت چې موږ کوم پیجونه انتخاب کوو یا دا پاڼې چې د کوم دي نو ټولې په A4 کې دي
هر یوه په A4 کې حسابل کېږي A4 کې اخلي. اوس که مونږ چېرته دا اوس پرنټ کوو نو باید دلته دیم A4 انتخاب کړی دلته بیا A4 انتخاب کړئ. او که چېرته هلته A4 دې انتخاب کړی دلته A5 انتخاب کړئ نو بیا نیم به راباسي. A5 مطلب دوه دانې A5 چې کړي نو یو دانه A4 تر جوړېږي. دا په منځ باندې نیم دي. یو دانه A4 دوه دانې A5 دي. کله چې دا هلته ته نیم انتخاب A4 انتخاب کړی دلته راسي A5 انتخاب کړي نو نیم به یې درته راولي پوره به یې نه راولي. دا د پیج لیاوټ لپاره شو. او نو میریجنز دا بیا څه کار کوي؟ دا یو سیټونه دا سایټونه یې ختموي درته. مطلب دی اورجن دی کوي څومره چې ته غواړې دا هر یو پیج سره لنډوي کا سایټونه. دا بیا څومره چې کاروئ همدغه دې نه کاروئ. پیج پیر شیټ که چېرته په منځ کې اوس دا یو پیج درته څومره ته غواړې اوس دا یو دانه A4 دې انتخاب کړی ده. دا یو A4 یې څو دانې غواړې په یو دانه څو تقسیموي په څلور دانې باندې تقسیموي څومره باندې دا درته څلور دانې جوړوي په څلور پنځه دانې تقسیموي همداسې 14 پورې هر یو پیج پیر شیټ وړکی کوي څومره چې ته غواړې په منځ باندې درته جوړوي. هر یو کې وړې A4 درته راوړي وړې دا A4 په څومره شکلونه باندې وړې حسابوي. دا دې لپاره شو. او بل نور په دې هغه وخت کې چې دا ټول وکړي بیا به راسي پرنټ بیا به پرنټ انتخاب کړي پرنټ به ووایي. بس تر همدې لپاره او تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان انشاءالله پنځم لیکچر به سبا ته وایي.